سلامونه علیکم ډېر احترامات د وسا سکلز یوټیوب چینل درنو لیدونکو خدای وکړو جوړ او د سخت کلیبه مو فرتنوي خو کومه کارونه نه یو ځل بیا تاسو ته ډېر زبردست ویډیو سره راغلی یم راځئ تاسو دا ویډیو تر پایه سره وګورئ که چېرته مو خوښ شوه لازمه د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ ویډیو د دې اړوند چې که چېرته تاسو غواړئ د فیسبوک ویډیوګانو ته د یوټیوب په ډول تملیل ورکړئ نو څه ډول به یې ورکوئ دا ډېره یوه زبردسته طریقه ده چې تاسو کولی شئ زړه راښکونکی جذاب تملیل جوړ کړئ بیا د فیسبوک ویډیوګانو ته ورکړئ او فیسبوک ستاسو سره په دې کې دا مرسته کوي تر څو ستاسو ویډیوګانې وایرل کړي ځکه ستاسو تملیل جذاب زړه راښکونکی وي هر څوک ستاسو په تملیل باندې کلیک کوي ښایسته تملیلونه جوړ کړئ بیا د خپل فیسبوک ویډیوګانو ته بندوئ کله چې اپلوډوئ نو تاسو به څنګه دغه تملیلونه بندوئ خپل د فیسبوک ویډیوګانو ته راځئ تاسو ته به ټوله طریقه په دې ویډیو کې ښایم او د ویډیو مخکې یادواري کوم که چېرته مو زموږ د یوټیوب چینل نه وي در سره سبسکرایب کړی لازمه در سره سبسکرایب کړئ راځئ دا ویډیو ته نو درنو ملګرو تاسو چې کله ویډیو اپلوډوئ تاسو به د دې په خاطر راځئ لومړی ګوګل کروم ته ګوګل کروم کې به تاسو خپل همغه اکاونټ لوګین کوئ په کوم اکاونټ کې چې ستاسو پیج دی د کوم اکاونټ څخه چې غواړئ تاسو ویډیو اپلوډ کړئ نو کله چې تاسو هغه اکاونټ لوګین کړ تاسو به را به شئ بیا ډیسکټاپ سایډ ته به یې واړوئ بیا به خپل پیج ته لاړ شئ اوس یې تاسو ته ښایم تاسو دا ویډیو ټوله راسره وګورئ ښه ما لومړی یوه ویډیو اوس ریکارډ کړه لنډه ویډیو مې د دې دپاره ریکارډ کړه داسې مهمه ویډیو هم نه ده ځینې ملګري به وایي چې دغه ویډیو پیج ته جګه کړله یا اپلوډ کړله نو د دې ګټه څه ده خو یوازې مې د دې په خاطر دغه بله ویډیو چې کوم اپلوډوم کوم ملګري چې دا ویډیو ګوري یوازې مې دلته د طریقې په خاطر برابره ده تر څو هلته یې اپلوډ کړم تاسو ته دغه طریقه وښایم نو را به شئ تاسو خپل ګوګل کروم ګورئ هر څوک په خپل موبایل کې لري دا خپل په موبایل کې د سیسټم لخوا راځي نو تاسو به دلته په دې باندې کلیک وکړئ کله مو دلته کلیک واخیست دلته به تاسو لاندې په سکرین باندې وګورئ فیسبوک میټا بزنس سایټ دا به سرچ کړئ ښه کله مو چې دغه سرچ کړ ما سره دلته تیار دی دا به تاسو را خلاص کړئ ګورئ فیسبوک کې لومړی آی ډي که در سره لوګین کوئ یا نه لوګین کوئ هغه ستاسو کار دی خو دلته باید لوګین کړئ نو کله مو چې لوګین کړه تاسو وګورئ دلته دغه صفحه تاسو ته راځي ښه نور به دومره خپله ورباندې پوهیږئ په دغه صفحه کې زه تاسو ته دغه که چېرته وښایم دلته وګورئ ماته دغه د پیسو نشان څنګه دی دلته فعاله دی دا تاسو ګورئ دغه ځای کې تاسو وګورئ دلته مونټایزیشن سټار ماته فعاله دی ښه دا دلته تاسو معلومولی شئ د هغې وروسته تاسو ته دلته ټول سیسټمونه راځي په دغه ځای کې تاسو وګورئ خپله د فیسبوک اکاونټ څنګه کولی شئ دلته دغه کومه نښانه زه درته کوم بدلولی شئ په دې ځای کې ښه دلته کریټ ریل او کریټ پوسټ دلته تاسو دا کولی شئ دلته تاسو خپل اکاونټ ورته اړولی شئ کوم اکاونټ چې تاسو لرئ کوم اکاونټ تاسو غواړئ ټوله ایډیټ یې دلته کولی شئ خو ډیسکټاپ سایټ ته به یې څنګه اړوئ تاسو ته دا هم وښیم کله چې تاسو لومړی سر راشئ دا ډول سایټ تاسو ته دا ډول صفحه نه درکوي نو د دې په خاطر به تاسو ځئ دغه به ډیسکټاپ سایټ ته اړوئ ډیسکټاپ سایټ یعنې د کمپیوټر صفحې لکه د کمپیوټر په ډول ښه په کمپیوټر کې اسان کېږي خو دلته تاسو باید بیا په موبایل کې دغه ډیسکټاپ سایټ ته واړوئ دا به څنګه اړوئ تاسو چې کله دغه سایټ ته دغه صفحې ته دغه پیج ته راشئ دلته به دا تاسو ته بدله ښکاري نو تاسو به د هغې وروسته دلته د 3 ډاټس وګورئ دغه پاس کونج کې دغه به هم تاسو ته دلته موجود وي نو په دې باندې به کلیک وکړئ د هغې وروسته به دلته لاندې وګورئ که دلته ګورئ هر څه به ګورئ دلته چې پای ته راشئ وګورئ دلته اډ ټو هوم سکرین دلته ستاسو د دې شرکټ کولی شئ په لنډ ډول یا یوسئ هوم سکرین ته او همداشان دلته ډیسکټاپ سایټ څنګه کوي دا چیک به ستاسو اف وي دا به ان کړئ یوازې په دې باندې کلیک وکړئ بس ستاسو لوډینګ به شروع شي ډیسکټاپ سایټ ته به څنګه شي همدلته چینج به شي ښه اوس په تملیل څنګه بندوئ را به شئ دلته کریټ پوسټ ته که ریل مو جوړوو که پوسټ مو جوړوو تاسو به هماغه دلته له دغه ځای څخه څنګه کوئ انتخابوئ به یې کله چې دلته راغلی دلته به لږ شان انتظار وکړئ تاسو ته دا ډول صفحه راځي وګورئ دلته اډ فوټو اډ ویډیو نو تملیل خو چې بندوئ هغه تاسو ویډیو ته بندوئ فوټو ته خو نه بندوئ فوټو ته نه بندېږي که نه دلته به په دې باندې کلیک وکړئ په اډ ویډیو باندې اپلوډ فرام ډیسکټاپ ښه دلته دوی لکه دا د ډیسکټاپ سایډ ته واوښته نو ځکه دلته ډیسکټاپ دوی درته لیکي که نه نو تاسو به راشئ دلته به کلیک ورباندې وکړئ کلیک مو چې ورباندې وکړه هغه ویډیو به راواخلئ نو دلته ما دا سټاپ کړله وبښئ داسې کې مې ویډیو لږ سکیپ کړله نو د هغې وروسته دلته وګورئ دغه ویډیو څنګه کېږي دلته وګورئ دغه ځای کې دغه ماوس ګورئ په دې ځای کې دغه ویډیو اپلوډېږي ښه اډ لانګویج دلته هغه که اضافه کوئ که نه اضافه کوئ دلته د هغې وروسته ریل ډیټیلز ښه دغه ځای کې تاسو هېڅ شی مه ورته لیکئ ښه
په دې ځای کې ځکه څه مه ورځلئ چې هغه ستاسو ریل ته بیا کنورټ کېږي. نو تاسو هملته چې کله اپلوډ شو پیج ته به ورشئ، هملته به تاسو ایډیټ پکې وکړئ. نو دلته به تاسو راشئ، لکه بله ویډیو مې دلته په انوایټ کلابوریټ باندې هم جوړوه که نه، چې څنګه انوایټ کلابوریټ وکړو. او دلته ټکس دی، د دې ویډیو مربوطه ټکس ورکړئ لکه څه ډول چې په یوټیوب کې ورکوئ. وګورئ ویډیو اپلوډ شوه ښه، د هغې وروسته چوز فریم نه به راتېر شئ، دلته اپلوډ ایمیج باندې به کلیک وکړئ. دلته وګورئ اپلوډ ایمیج باندې به دلته بیا کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک واخیسته دلته به څنګه شي، بیا ستاسو ګیلري به راخلاصه شي ښه. کله چې ستاسو ګیلري راخلاصه شوه، چېرته چې تاسو تمنیل ایښودی و تاسو به همغه ځای راخلاص کړئ. لکه زه راځم دلته براوز ته پکسل اپ کې، دلته ما دغه یو تمنیل ورته جوړ کړی دی، همدغه ساده تمنیل مې ورته جوړ دی. زه څنګه کوم، په دې باندې کلیک کوم. کله مې دلته کلیک وکړ دا وګورئ دلته دغه ویډیو ته دا تمنیل څنګه شو راغلو. دلته ټکس ورکولی شئ او انوایټ کلابوریټ خو تاسو مخکې هم ورباندې پوهېدلی چې انوایټ کلابوریټ هلته مونږ څنګه ورکولو. د هغې وروسته دلته نیکسټ فایل کېږي. لومړی وخت چې کله ویډیو اپلوډ کړئ داسې لږه موده نیسي تر څو ستاسو ویډیو معلومه شي چې کوم کپي رایټ خو نه لري که نه. دلته ستاسو ویډیو مو وګورئ معلومیږي. دغه صفحې ته راواوړئ، زه تاسو دلته وښیم، دلته یې لږ زوم کړم. دلته یې وګورئ د ویډیو لاندې your video is safe to publish, no copyright issues were found. یعنې هیڅ کپي رایټ مسله څنګه شوه دلته پیدا نه شوه. تاسو دلته خپله ویډیو هم څنګه کولی شئ معلومولی شئ. د هغې وروسته به تاسو دلته راشئ، په نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په نیکسټ باندې کلیک واخیست دلته وګورئ سیو از ا ډراپ، یعنې تاسو کله چې غواړئ اپلوډ یې کړئ ایډیټ هر څه وشو په ډراپ کې اچوئ. د هغې وروسته دلته سکیجول دی، سکیجول باندې به زه بیا تاسو ته یوه بله ویډیو هم جوړوم انشاءالله. په سکیجول کې تاسو په خپل وخت ورکولی شئ، په همغه وخت به بیا ستاسو ویډیو په خپل سر اپلوډېږي، خو هغه کې به انشاءالله بیا ویډیو جوړه کړم او شیر ناو همدا اوس اپلوډ شي که نه. نو دلته به راشئ، دغه چیک مو که در سره ختم هم کړ، الاو فیسبوک ریل ریمیکسینګ له دې هم تېر شئ. که مونټایزیشن کوم ټولز یې در کړی و دلته به تاسو ته همغه راشي. ما ته اصرار را کړی دی، وګورئ که اف کوم یم له دې ویډیو ختمیږي، که ورته ان کوم یم ان به وي. د هغې وروسته دلته تاسو وګورئ هو کن سی یور ویډیو، پبلیک به وي دا ستاسو ویډیو. د هغې وروسته راځئ دلته شیر باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ ښه، همدغه ویډیو به زه انشاءالله تاسو ته هملته اوس ښایم. اوس وګورئ شیر روان شو، لږ شان به دلته انتظار ورته وکړئ. دلته وګورئ once your video finishing processing it will be published and you will be notified. او ته به څنګه شي خبر به شي، دا به پبلیش شي کله چې دغه پروسس څنګه شي پای ته ورسېږي. ډن باندې به کلیک وکړئ دلته. د هغې وروسته به ستاسو ویډیو څنګه شي فیسبوک کوم پروسس چې دلته ترسره کوي همغه پروسس په پای ته ورسېږي، هلته به دا ویډیو بیا څنګه شي اپلوډ به شي. نو له دې ځای څخه به بیک شئ. دلته زما انټرنیټ لږ شان ضعیفه دی، نو دلته به تاسو بیا څنګه وکړئ، هغه خپل کوم فیسبوک مو چې و همغه به تاسو راشئ، دلته به یې راخلاص کړئ. دلته به راشئ د فیسبوک ته، دغه اکاونټ دی، دلته راځم اوس دغه خپل فیسبوک ته. زه اوس دغه پیج لوګین کوم، دلته لږ شان انتظار شئ. دغه زما فیسبوک اکاونټ څنګه شو، سلامونه نیر احترامات اپلوډ شوی ده. Your reel is ready to view. Share with your followers. دا ریل ته ځکه کنورټ شوی ده، تقریبا 2 دقیقو نه کمه وه، کوچنۍ ویډیو وه، خو دلته بیا هم تاسو یې وګورئ لاندې دغه ویډیو څنګه ده اپلوډ شوي ده. دلته زما سټوري ته هم لاړه شوې ده، دلته یې وګورئ دا اپلوډ شوي ده سره د تمنیل. نو دلته تاسو به وایئ چې دا ویډیو ولې دومره نږدې ښایي، هلته ما دغه ویډیو یو په یو کې سیو کړې ده ښه. نور انشاءالله چې تاسو بیا ګورئ به تاسو ته پوره سایز کې به یې ښایي. نو په دې ډول تاسو کولی شئ چې خپل د فیسبوک ویډیوګانو ته هم تمنیل سیو کړئ. لکه لاندې ویډیوګانو کې تاسو به زما لیدلې وي، دا وګورئ لکه دا وګورئ هاو ټو یوز پکسل اپ فور ډیزاین ان سمارټ فون. په همدې ډول دغه نور ورپسې ګورئ هاو ټو چینج لوکیشن. تاسو وګورئ د لومړی دغه وګورئ ټلیګرام ارنینګ. نو دا ډول تاسو څنګه کولی شئ خپله ویډیو ته تمنیل ورکولی شئ پر همدغه طریقه. نو هیله لرم چې ویډیو مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. که چېرته مو خوښه وه لازمنې د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ تر څو هغوی هم ورنه برخمن شي. او زموږ همدغه ویسا سکیلز فیسبوک پاڼه چې کومه ده دا در سره تعقیب کړئ، او همداشان زموږ یوټیوب چینل هم ویسا سکیلز در سره سبسکرایب کړئ. هیله لرم چې له دغو صفحو څخه ګټور معلومات ترلاسه کړئ، او دلته تاسو کولی شئ زموږ پیج څخه ریویو هم وکړئ. تر بلې ویډیو مو په الله سپارم، ښې شېبې ښه وختونه.